اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله رحمك آمين ثم آمين الله غني سجي اغلق پٹولا کار لتلے دیو کنا لتلے وتلے دی خدا لو سروا خدا تنیم خبر چی پٹی تلے دی کچھ تبل خاتلے دی خدا ل پلاس تکور نہ وتل خو داغ زڑا بانا دا نور اگز پی جنم چاگا دا کار سڑے نہ دی खबर को यो को मेरा डूबे दो बज गए और बल्कि पटंडी वाले दो बजाओ जी دے حال کی سے چولی دم تو دا خلق بس ہوئی سما خبر کرے سشوے دا سر دا جنا کو غم دے دا خلق کو غم دے دا خپل مرگرو غم دے او زمان سر دا غم نشتا زخرم چا مادستانم پا دے خپل جاغستینا سدا نوزم دا نن پس ما سر خبر ہونا کیا خدای تاو گورا او درے کا کنا کم خوالا وانا اس خوب پا خلاشا کنا करार राशा देर कड़ दल बस का फुलाशा ओ समा दसल करार राशा देर कड़ दल बस का फुलाशा ओ ٹولے دخ پل دڑگی گٹنو کے دم صدر د تخیل پا گلشننو کے دلک سہر د پار راشا دلک سہر د پار راشا دیر کڑ دلے ما بس کا پخلاشا او تلاش میں اکڑو ساپز مکہ آسمان نوکے تلاش میں اکڑو ساپز مکہ آسمان نوکے سورس پوگ میں کے ہم تو آنا جہان نوکے لد خالقہ دے سواسا لد خالقہ دے سواسا دیر کڑ دلے ماں بس کا پخلاشا ہو
मेहर प्रद दुनिया स्थाप समुनो के स्थाद कसम भी स्थल राशा स्थाद कसम भी स्थल राशा देर कड़ दलय मा बस का पुखलाशा ओ जमाद करार राशा देर कड़ दले मा बस कप खुलाशा ओ सूख दे पका बापू क्या ढुके वाह वाह सासु दर के लिए ना अमरीका दौड़ा करे सासु दर ता पटपटवाने का वही गोरे बचुड़ो दा जमा चन गला दा और तासु चिकमा खंदा पमंग पूरे का वही करना न दा तासु सरा खनाख कारी की बोले चिदा तासु दा मूर पसे दा और जस तासु दा प्लार पसे माँ खुदा रा तो हुआ है चाहिर तासु मतलब से दे मुंग दे दे रख कुले जवाने न टिक सुसलोल गवाडू खुले समख बतावई गनेनो गनेनो सब ओके गोरे जरत अंबिदे थोमा जमा प्लाप पर जंग जगर बाने देर खपा कीगी जबग ने तलाश है वले कलार शो तेरे दोसन पर खजाना लगा दा खामार यवाजे प्रोते और मुंग दे वो जिशुंडे गर्दू अगर चार इश्तियावी लिदी कि असल ते इशारा पकार दा आओ कमसल ता जमादा सुखो खाना बचे सो सो गर्दे गड़े जे जंग जगड़े चा सरम मखवा वो पे खबर कि पता बांधे जमा खबर है सर वले न कई बाबा दुई गले रशा मात खबर सफाई मपेश कवा मात जंग जगड़ू दा पारा अब बदमाशे दा पारा ने लुए कड़े मात यो खरवर दा पारा लुए कड़े जाओ शा जाओ कले के सुमरजवानान चिप इतफाक से रोसेगी तो खबर अदा दा जंग जगड़े खशे न दे ब्याम जता सुन दा अकबर खान दा को माफी वाड़म जे दे कोई का मशरा चिप्या जमुंग मखे लराने से गनीनो खबोले निशे राजे लगा
دا پتا سو چلالا ما خو هم لگا پویا کا یا لگا خیر خودے دلے وانے شوئے ہونے آو دلے وانے شوئے ماں دلو پتا دا دا ما پسر واچوا او دا بنگلی ما تا پلا دونو کی واچوا او دا پور پکوٹ کی میں دا جلکو پشان کی نوا بچے سو چل شوئے دے آخر ما خو پویا کا نا تمہا گا اسو کم چاہ میں شا ما تا رکھی گی بابا نند بیا اگر بولا ماں او دا تولو خلقو پا مرکیز دما بیزتی اگر بچے पतला तो वह बांधे सड़ी दूध तसे गिना अब हाथ से चिपे सादा फायदे तो पारा कई जमादा फायदे तो पारा न कई मोरे पापा तो झगड़े न यारीगी और चिदेरे झगड़े न यारीगी न बिहारी झगड़ा न कई करना वो जमाने जब बेगर तन न जोड़े मोरे न जोड़े बस इन्हों आयत बना पतला जो कट डाकू और बदमाश हो साहस अब तासरा पार प्रेस दी और दशराफत जून देख तैयार को دسوئے موری دسوئے تاسو مور بلکل ٹکوی بچے زمارے فولاد پشان سخت در تاسو منے لکہ دا مومو پشان ویلی کو او زدہ یو بدماشنا شریف جوڑ شم داؤں کے دیشوا چی زوما غشان یو ڈاکوئے سکر زما پکور کے لور نرے زما غدرے دوستان उसम पजील की दी चासर बच्चे माँ शुके और डाके वाले बाबा क्या हुई पजील की दी मैं बेटे संग बच हुए जदा से बच्चों बचे कि औरत बोंडा पुलिस पर मुकाबला के गिरफ्तार शु جیلر شیردل پا جیل کے مر گئے ہم وزر نشی والے تاسخ یو معمولو انہیں کہہ دیا نہیں آئی وان جیلر آہ کارغا پویندلو انہیں دے نشی جیلر صاحب دماغوں دے کم اکل مکو تک ہوں راستا قانون دمون دا جرم ثبوت ان دے نشی خدا آغا گلدان سپیل اکیم کے شل کالم پا نشا کے قیدی نو کیا ہم میغا نشی تدے بندو بس ما کڑے دے خدے دوکری جزما مقصد پورشی دا مقصد سا حسر نشی پورا کے دے جیلرا نکا کہ زمن دا جرم پتا زمن استاد شیطان تا ہوں پتا نہیں علیکم سلام ما تزلتا دیدہ پار راغوختی رضیہ پورے چی دلاور پوئے کا اغت مجبور کا چی آز سلطانی گواہ جوڑ شی دا سی بستا کور دا تباہی نا بچ شی آز ما دوست دے خوز ما خبر نمانی کی دے شی ستا خبر رو منی رورا آخو دیر زی بھی سڑے دے تک کوشش ہو کا حوالدارا یا سر دلاور راولا دیر خدا خو بیا ہم تخپل کوشش ہو کا خدای خبر آپ سما خبرو مونی کنا دلاورا دلر سب دغواری
یو خود دی جیلر نه تنگ شوما هر وقت یې راته د نصیحت کتاب کوله وکړئ لال کوه دلاورا چې دوکه دې نه کي د جیلر په خبرو کې ځان شي هر کم نه کي حال بچدار ہے دکھا بے ادبار ہے آئی واہ تلاورا تلوان بدماش دبال بچے دارا بدماش سر دوستی خنوی سب پوش فی تلاورا تلاورا تا ہیر نکی زمن پا کتاب کے دکھت دارا ہے سزا خنوی تو دا مرد سزا کو قبلو لے شم و پخپل و مرگر بانی گوئی نشم ورکولے نشم ورکولے تلاورا پخپل بچو تو گورا آخر دا دیو سکے گی دی تا پکتو سرا سمائے را دے نشی بدلے دے نشی بدلے دے تلاورا لک سو چکا اخپل گریوان کیو بورا تا دی بچو نیلاوا تا دی اوزوانی خزی خوان دمیے ما تا ستاپ مرگ باندیم ستاپ خوش نشتا مرد خدا حیانا کی خزی زد بھی کو پدا سی وقت مرگم نرازی کت تو زمین دو وجود خیال نساتے انو کم ستم تو دخپل عزت خیال خوش آتا خنش رازی جو در تایم بند اکل افل دے رما اخلا خوبا تو بند اکی دلاورا تو دا آر خان تو خلا بس سوک بند دے سوک چیو ما تا دیو داکو خزاوی دا داکو خزا راما حیراوا دلاورا چتر زامن و علاوا دی اولو تیارم یہ نک سوچو کا دلاورا جو سبا ساد آلور پیغ لشی نو دا دی بس سکی گی سبکی گی زمان بچے زمان اس تانسو دا پارا دالار پرے زمان تانسو دا پارا اڈر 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 سلطانی گواہ دے پیش کرے شی دا بیس او دا سلطانی گواہ دا بیان نپس دا ثابت شوا چی شمشو تورے او ملنگے مجرمان دی
عدالت شمشو توره او ملنگی تا دا بینک شو که دا اراده قتل او دا پولیس سر دا مقابله پا جرم که دا عمر قید سزا ورکی عدالت منگ تخپل فیصلہ وارولا خوز دا آخر وز انتظار کوا جی زمنگ عدالت وطا تا دمرک سزا در کئی دمرک او دا آخر وزینا پس زد اخپل دوست جیلر شردل سرا دخار نتیلی تر آغلم ما معاف کا بابا ما معاف کا نه بچه ما خود دا غوخته چه تاسو نه دا قانون محافظان جوړ کم خود تا دا خپل نالایکی پا وجه سو جوړ نشوی او ستارو رمجد خان تا دا خپل محنت میوه میلو شوا او نن هغه په خار کې یو لوی اسپکتر دی او دا خار خخ خلق ورتا حوالدار صاحب والدار صاحب نو دا توی تو تیش کالنی می زاتوب کلیو تیسل نیختانه نکا گولی زبولی مجلم زب وگونی نکیتنم تا پتانه تسی کلی تا پا قانون بانده تسی کلی آغا پاسی کلی پتر بانده آروم آغا پاسی کلی چه چول عمر بیاس ساتی او حیرانیم چه دماس پیانو چه پوی کلی وزنی دماس در دب دبی زکر دسر دی کلی وزنی دی داوانی وی او لا شکا چو دی دی دستال تو گورا و لا سنگا دی مگورا پلک لک پلک گولی گولی ویشالیم ویشالیم کو پوشم پوشم چه تری سو روپای در کلی ویم چه تری لک روپایم در کتای خودی راستی که رانه بوزیم دای که زوس و جنه وینو بیا ایتاس بکاسی راستا که تاو دیگی اوز خو مامیلا گرم شوا پا مای پتانه که روز واشولو یا اللہ تا خیلو که خدا را تا دشکالا که دا سکر دیتا ویقتانه میگا گولی دی اوه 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 مولا دی جوانی مرک که چی جوانی مرک شی خوش افا بلی آتوی نیو کنه چی سپیکتر سر دی وی نو تاز خبری تا پری خود دو وی نیو چی ہوتی وزنم دستان میز داتو کنی تا سب اختانی میگا گولی دی خوش راتو شی خپول اطراپ ولی کئی تا پا دو دشتانو که میرزا توب کریا او دی خیٹی تا دیو گورا آغا ایسایی سو شو پیمان جی کنه خودی راستی که سو کم سمجیو چی کئی دازی ما چه دلتا سلیز گینچی ناسم پا دی کوشای جو چی کم ننه پس پتم دلتا نکنه بول با پا بازار که گشت کوئی دو مین بازار تزم ما پس رازائی آغا موانی دو تلیوه بلکل بلکل جی کخیلی جو چی بکو کوبا ولی بنا کو خامتا بکو مو تخت تا تو پاسا مکم و داد تو آنی مکا تو پاسا مکم ولا نتی و تو زخی و بی و کوفا خودی خباتی پا دی محکمه که کم سندا باتی کرده تا مو داد تو آنی مکا دایتان خو پا ماوان انتاسو کرده والدار سیر دا غلطی خو ما کرده کنا دا غلطی ما کرده چه ده حکومت پاکستان پا خزانه می بوچ کرے دا غلطی ما کلی دا آئی خدا یا نو زما پشاند نالای که حلق پا دیرو محکمو کے پا خزانہ باندی بوچ گی کزا پا پولیس محکمو باندی پا خزانہ بوچ چو ما نسا چلو شو او بیا زسو کے ما استاز شاگردیم کن استاز مخترم ویم پا دی تکی خودی پا پاو کی والی مکل نیک باکس با زبت پنیزا خبری زیادی خبری مکو او صدا چکر آوالا او آلتا نتو پا کچت کوا رازم آپس آو پا کچت کوا چی پا کشت دو دو آزاد
टोपक बल तना वाले था मतलब माँ जब पीरू सो उनको नोट ही और वो खैर वो रंबो असरा जीव चरता रहा खैर राशि माँ जोड़ के सिंग के उशु सरा मिलो कमा तूबा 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 खुदा ना पाक तूबा अगर चा खबर चखा बदमिश करे दिन सभा चा सर का कोई पशुगु की जमा खबर हो रहा ना बाजार दाखल खबर हो के बच में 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 के ये फल कमा बच के तो चल दे जिने ये काका ये मातंगी अली काका जिने वाले तंगे बोले बदबख्ता शर्म दर लने दर जी ते तने ते दे गोरा और जिने के तंगे दबख्तर बानी हुआ जिन्हें जगह दुश्मन ने दे नहीं समझा कर मतुला la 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 la
वालेकुम सलाम रे पूरी नम तेरे स्थल क्षेमा तुम चूद क्षमा जरूर चेकवा समय दुरुस्त नक्शे जोड़ा कड़ी अरमान अरमान जन जाजी ने बमाल खुदे पर गुचुरान ने किन के भावाला के बंद कम और पदे खुदे रा कई को तके पदे मरानो पदे गितू गितू पदे गितू गितू तुम रो आम तुम रा के तू जो मन में याद साथ आओ रहमतुल्लाह और शो गोरे ची सूख गया आजा मुझे बाल मचे इंतजार शर्मी जंगली तन दखल को माफी वाड़म संग दे माफ तुमरा वाल को माफ पटोल जन के नजर खोड़ ली तुमरा वाल के मस्ता पवज द खल को न खोड़ा ला ती के खुगल तिस तो हुंदा चितला कद बदमाशान माफ से पसे रातली जियो इंस्पेक्टर इन मात ताव मशकूक कार शुए कम वक्त ता जमाद पिंदूसो नोट वागश तो रवाना शुए बाद आओगणे चित दो का बाज है बोतल जोड़े बंगड़ी सिमी मड़वांदे
के बंदे नरे बार पसंद रहा है मर पशम को लेकर लता न जुदा शुमा फ्रे गवादे जमाने लाकट रोड़े दे बाहर तलाक छा बाचवान पूरे खान दिया मच्छरान बस हुई बुरा खबर दादा बंगड़ी कम हाल की
आखिर माला लरा के पानी पानी का राजा तरसो जिसता दाखेस्त बनी او زما د اوچی دا خانی وی اوستا پا ما دا میرا بانی وی نو زبایی چری زور نشما لکا چی زد شیطان دا نسلیم او شیطان زریگی نا آی وا چندرا کاغ پوینزنو गुलदाम त्याग लगे कि शिल कालम पन चके केरे वो ब्या बहुम नेग नशी पेजन गलो पेजन गलो के बदे दाबा की खाखुन बैलो देवे चंदड़ा चंदड़ा पागुंदा दे देर खूब पैदा करे दूदी पावल लाची बजान मारने लगलास मास है इंसान डरना
ننه حکم کوي جی د جیل تکلو نه پد څنګه چې تا مم هیر کړیو تا چې تا زمون دشمن دلاور خان هم هیر کړی اخر بوله چندنا هغه چې کم ځم وی هر ځای وی مور دا هغه پکار دی دلاور سوچ دې دا هغه څه څه کنه معلوم کړی خپل منو شکل دې مونږ ته ولاخه تاسو فکر مکوئ در سوچ زه ژوندې ما و هغه په دوزخ کې هم وي که نه نو زه به ورپسې ورغوپه شم ځکه چې زه د شیطان د نسل یم زه د شیطان د نسل یم الله دې وکړي چې هغه دې په جنت کې نه وي ولې د شیطان په جنت بند دی کور ګوټې زما په کور کې ستا امانت نه دلاور خانه چې کله دې خوښوي جنګ راوله او ډولۍ یوسه شیردله د اکبر خان مور وې چې د راتلونکې میاشت په لسم تاریخ به واده کول ښیي نو بس ټیک ده که نه څنګه ستاسو خوښوي Thank you.
چرتا روانے امجھے تو شکر چرتا روانے ماں ساڑی رہ انتظاروں کو راکھے گا ماں بلے پورا پرورے سے चौली दुनो पे जंगलू बुनियो आवाज मक्सद हो राजू के मन करे जो कि तले जामी हुई जमा जामी हुई जमा خیال دے لینا تو تب زمان پستر کو باندے لائس کی دے روز بتاو اللہ پی جانا ماں واقعی پمورو پیار باندے دولات خوش بوئی لگی اوی خدا دو باشو ماں دا چوشو مورے پلارا باند لما نو پمیو پیدا لہ او پکٹو کے راپلے باتا ماں ماشا او دا جامی بدا لے کا چلتنا جوڑا نشے وی خدا یا دا جنہی خلی وہ نہیں دا اے اللہ لیلہ اگر جامی رہا ہونے چیوا چوم دست کے بھی شرما سوری لیلہ ماں ہوئے تو زخپل کوارٹر کے ماں دا کپڑی واخلا آوائی چوا دا کپڑی بزا چوم گورا سمم پکور کا خصوص کھڑشتا دینا چی داغا کپڑی زتالا در کم چی دا واچوا اخپلی کپڑی مالا راکا چی زی دلو منزم چی دا اوچ شی اخپلی کپڑی بواچے دا پس مصیبت واوڑی دم اے دا دیکھو ماں سر زین اشتا دا سی چلو کا زمان کپڑی زر روڑا زتانے تا زم سجن آدھے بھوئے آگے چی کتانے رہی प्रेम चिकताने नहीं, चिकताने नहीं, आजकल दसों ना मुकदार ले पाने नहीं, न देखूँ ये, फरमा दा, न देखूँ ये लेके चिकताने नहीं, फरमा दा, हे, लाचू, हाँ, आजा आजा, बन बन बन, बन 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 बन, जाते जाने मर्चे तो जाने मर्चे तो तू क्यों लगे? यार एक आदत तानी ने चल सके थी। कोई मान कहती है तुम तेरे मोहताज संगी मोहताज मोहतारम। न करना। का वजूद सिर्फ तेरे का मौजूद है और तेरे नहीं। आओ जब इंसान सोच चलते ही न अलता इंसान हम भी पुरी शो करना। लो सुबह। यार अबरा ना मोहताज मोहतारम। आज सोच में कोलो। कि तुम दानों करी सुन्ना सख्ता दा। आओ न सख्ता बनी। कोटा के लास्ट की निमरी और अलता वनाई और हम انتین نخو دا با دیویلیو کنیا چی تنخام کم دا او پا دی تنخاک صرف او دکی دیسم او دری دینیسم بازد نا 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 از منگا را خیب نی او دی نو دا ای غرو واده دیو کنیا واده دی کنیا نوالی نو پا ایمان کی واده دا واده را پارا سوٹی ملاوی کسی روک واده که شامل شید او دی راستی کنیا دوم را خوشحال دی دوم را خوشحال دی کنیا چی درو واده و تیادم نلی اوز بم دلیلہ پسند کی لکت مجدون ناتیو تتا تیگ در در دیگ در تتا تیگ در موسیقی
अकबर खान वादे दे दलता वाले वाला धन राजा चिता सादर वंदार और सर मिलो कम राजा यार दिलावर खाना जब दे खुशहाल पमुका दखपले रोंदार और दरीरुनु सरा तिश लास न मिलावेगम जो जम और ब्या बसरा द डाले उम्बारकेला लाजम मुबारकी बद दाते वरकूम दाते वरकूम कि तरु सफूरी बा क्या पद्वन दिन शमशु तो फिक्र मकावा इंगे चले दा तोर खन पुकी अगई तोर को उजरे कतले लेके ननन त डिया खुशाली दा समाज आत्मंदो कदरमंदो औ खगो मेलमनो दा खुशाली जमुंग द यार अकबर खान द वादो खुशाली दा नमंग द दे खुशाले प मौका द अफगानिस्तान हसीना नाजनीना माजबिना औ खग संदरगाड़े नगमा और दागा सर जमों खागले मंगल से मंगल लस्तुनी बड़ा कबाड़ वह गड़ी गए
خوشحال نو خوشحال پژن کی کلا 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 بنا دا پاکستان تر راغله په باندې ما نن په خور کې مل منای ما دا پاکستان تر راغله په باندې ما نن په خور کې مل منای ما نن په خور کې مل منای ما بچوک دا وطن موائی آلونا نن پا پی خور کی مل منایا ما موتا بچوک دا وطن موائی آلونا نن پا پی خور کی مل منایا ما نن پا پی خور کی مل منایا ما پنجابیانو رات مخړې په غورونه نن په خور کې مل منای ما هي پنجابیانو رات مخړې په غورونه نن په خور کې مل منای ما نن په خور کې مل منای ما پاکستان ته زرا غلې په باندې ما نن په خور کې مل منای ما نن په خور کې مل منای ما دلاورا زستاد زیون بارکه لراغلیم اغم خالی لاس نه دیر کیمتی کیمتی دالی نگر لراوری دیا واقعی که تو ده شیطان ده نسله جنبا تو سخیال لی دلاورا چه تبا شریف جوری دونو زمان دا عذاب دا بچی تو خونیک شوی خودو دا آغا گلدانگ سپی لگیم چی چل کالم پا نشکی که دی نو جابا هم
نیغ نشی دا و شرافتا شر تزار صاف کرده خوشا دا آغا کمت خلیم چی پکو تکم نسمیگم پکو تکم آئی واہ خوب دشمنہ دا خود شرافت کو بو خفل مخوین دلو و دم را یاد پادا کاغ پرین دلو انہی دی نشی سلطانی گواہ جوڑ سے دخبل اونا دپارا بندی دا جیل تولو تمبول شادا بندی وان کو نن بستا گوئی تا تبائی جوڑی گی ملنگیا نماز آمن و زوانان تو او پاغی زمان دا کور آباد دے تو اس ما مرم کے نظمہ ہی پروانشتا اور اے ملنگیا تو خوز پس پروانشتا خود آقل دشمنا ہم بیواز اتانا تا سو خاندان ختم کو تا پمر تا زمان خوزیر گولے جی استاد زامن و پمر بالکل والا با حصوں میں بھی ملنگیا Thank you.
ده جی استاد محترم واش او دا بدمش کوچه نه دي دي زما په حضور کې پیش کا ګوټي استاد محترم زما لګر اخیټم ټیک نه او مازغم نه سګړ ور دین او مال کدا کارتا په خپل کو نو خو وي وا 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 تاخیت خنه دا او زما غوسه تي زده دا بدمش کوچه ته په ما وزنه پیندل نه څنګه دی خو خاينو چې دا تاسو بنو د دې سکالې مې زاتو کړې ده او دې څلويخ طانې مې غوړې زه ګورم مو زم د پېټو نه پېژنم د پېټو نه څه دې څه دې غوړې اه څه صفایې دې کړې بدی قبر نو بتا راغي پوری دیونه بلیگی تر تو پوری چما د دې قاتلان نه وچلی خما دا قسم خوړلې ده چې زب په دې قبر نو باندې د دشمنانو د وینو دی وی بلوما د وینو دی وی اکبر ته دشمننا په بدل غشتو نیم خفا خو خفا په دې چې سما بس کیږي سما بس کیږي ور ګټای ته زما په خو کې د خپل وینې ځول نه چول غواړي خستا مینه زما ارادی نشی بدلولی نشی بدلولی اکبرا خود دوم ریا ساتا گول گوٹائی چی تر چو پوری دی پا دی قبرونو بانی زما را دشمنانو دا ویرو دیوینی لی دلی دا دا خپل زرن زما دا بینی خیالو باسا Thank you.
आशा बच्चे आशा गुड़ गुटे दा दा खूब की जाड़ी वाली यार अब सका बाबा इस समाह दत्ता ने समारोह जुदा शो समाह पर समान लाड़ो बाबा लाड़ो और से यवाज़ पर खोदम यवाज़ पर खोदम आप बताएंगे ना कि मेरे ये मनी वो नहीं तो चमर जाए लाता लगा कि वो पैदा चीज को लाता अच्छी उसको वे बर्जन चला शाबे शाबा जो दक्का पच्चा लो लेगा जल अरे ना चल दाव तो मुझे स्कूटर जब रोड दे नहीं ना हाँ नहीं ना ये पैदा चेती नहीं ना पच्चीस काले में मैं जातूप करे थे او دې څلور وختانې مې غوډې زمو دې د واسکټ نه پیژنې دا چې څه ور نه څو کم جات کم هم جات زنه پیژنې مم جات واه واه اما یې رو واچو جو دې ستاله مې زاتو کړې دې او دې څلور وختانې مې غوډې ته څه ته پچو نه نه拿着马不行，拿着，不要再玩了，跟。那吃的肉是我一大叔。这个要么是狗狗的，谁来没记住？连边关山上的肉不香就，那个汗不香。根本拉肉。但是拉肉劲，但是。但是马不行。او زمان جان دے ولیو نیوا زستا دا سر دشمن دا دلاور خان دوے اکبر خان اما دلاور دوے اکبر خان آہ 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 زمانو شمشو دے او داغا کمبا سلیم آغا کمبا سلیم آہ آہ سو پکو تکم دے سمولے پکو تکم او دا خو ما ته پته ده چې ته په کوته کوم نه سمېږې خو زه به دې داسې سم کړم داسې سم کړم چې تر اوسه به ته چاړو سم کړی نه یې لاس پوسټ مارټم ته واستوي او زه تا تل ګورم سلام دا چې تختې نه نشه چاپ او چې ته ودیږه او دې نه چانه به کړی تا خو سم د ګنونو په لاندې سونه ګرندې وې کارتا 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 چلې تا خو دې سم شو سم مرکو او ته هغه پټ پاتا دا چې سما توس مرکو نه زه هغه پټې نه نن مخکې تلویزیلی و او که هغه یو ځل هم زما په وړاندې راغو نو بیا به زه ضرور وپېژنم الله دې وکړي ملنګیا چې هغه انسان یو ځل زما لاسونو ته راشي یا به پسه ته خپل زړه باس وباسم اوس دا خبرې پرېږدئ او ما ته لږ
बदावे की तासु द्वारा दिल तना पी उबास तासु द दुश्मन तरगी श्री दी लगे बब्बरा तासु द दे जैना लार शे उतखते लार शे आय वाचंदा एला दिनन समात असर खबर होगा उस समाओ तो दलता उससे दलता खतरे ना खाली न दी तासी उनका आगा पैसे मुंग तरह का कि मुंग द्वारा तती देना नाचो पैसे आओ क्या में पैसे आओ दस पैसे आओ संग पैसे दबंग दबंग मार पैसे जमंग पैसे पाकिस्तान है पैसे पैसे हुकूमत ने हम बदल शु औज हम बदल शु औ पैसे हम बदल शुए औ गुल मतारा हम बदल शुआ ब्याह करना ये हर सु बदल पति क्यों तमाम इसमें मैं गोली ना किता था साहिसा नखद मिलावेगी और दाशो भैया हाँ आई तो बला है रशी तो बदलता सकते हैं राजा मां सारा कबर खुदे दुश्मन ते बिनो डूबा बलक रहा उस खुदा तप में नाम हो रहा का ना गुल गुटाई जमा पस करगू कि तदा अखपली मिनी दुनिया तरागे पूरे रोखाना निशीली दे तर तो पूरे चे मारा दुश्मन अखिर ते मैंने पलार के तो दुश्मन है खंडान मोद रवाग बरा समास तर के पखपल से दन पासे मरंदवा मरंदवा कम अमीना चे जमाना दें ते काम पत्यरों के रोका शेवे दा गुल गुटाई आगा मीना मजर दुश्मनानो दवीनो द डिवो पराना के लटो ये रहेगा मागबरा ऐसे भी चरता तब वक्त ने पगर दुने के दाना दास हो रखा शम चिमुंदन में नरता देर करांची द मीने और इंतकाम मंदल यो दे गुल गुटे या तख्त और या तख्ता
څنګه ده ته خیر خو دې تا دومره درته ښار نه واپس ولې راغلی نو دلته یو قاتل پسې راغلی څوک دی هغه قاتل چې ته ورپسې دلته راغلی قاتل زما د سترګو وړاندې ولاړ دی څه مطلب مطلب دا دی چې دا قتل تا کړې تا نو بیا تا سره څه ثبوت دی چې دا قتل ما کړی دی شالا کټ کوم چې ما ته د قتل د ځای نه میلاو شوی دا لاکټ د قتل ثبوت نشي کېدی امجده او تا چې ما له د ښاره کوم لاکټ راوړی وو هغه زما په غاړه کښې او که بیا هم ستا یقین نه راځي نو لاړ شه او د اندر شیر ټول زرګران راونیسه چې دا لاکټ چا جوړ کړی دی ماشوم دی دتش کاله مې نزداتوب کړی دی او درې سر ویښتانې مې غږولي خو تا ته ښه معلوم هم ده دا تس ولې خرڅې یم بیا به نه خرڅوي بیا به نه خرڅېږي رښتیا وې تا خو زما خیال دی چې دا شپاړسم ځل دی چې ما زه بیا به نه خرڅوم که نه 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 خیال دی خرڅوه خرڅوه بیا هم ستا مین به زما باسم پرېږدم دې نه څنګه ته دی دې ښکارې مې نزداتوب کړی او درې څلوېښتانې مې غږولي دي ستا د خور هغه لېول خو پرون راغلی او په خپله ته پرېوتو وایي ډېر ښه سړی دی ښه سړی ډېر ښه سړی که نه تاسو به ده خوښ شوي څنګه ته دی ربي ربي څه ښه څه خو دې خلی که نه نن دې څومره غلا کړې غلا دې ولې کړې دا دې ښکاله مې نزداتوب کړی او درې څلوېښتانې مې غږولي وایي نن چې تک ته باندې ولګوم او دا ماشوم دې ولې تښتو دی ماشومان به تښتې ماشومان به تښتې ماشومان به تښتې کالې سوټي خان کالې ته دې ښکاره نزداتوب کړې ته خو څه به ته وایي ته نور دې ستانې غږول کړې ته غږول کړې ته که نه ته نو کښېنه وه غږول کړې ته که نه کړې ته ویمه چې دا مخوکه درنه وباسم مخوکه ستا دا دې دوه نیم جربه ځمکه وه او تا څه یو نیم جربه ځمکه پردی ونیوه ایستا د خور هغه لېول زما ګوتو له مولا راولنه چې زه ورسره شکت کوم بابا اوس یې خوند وکړو اوس یې مزه دا شه ماما زوی د لېونې دی د لېونې به نه راشه راشه او دې لېونې ته وګورې دا شه ماما زوی د لېونې دی بابا دا څه دې جوړه د سر نه دې لونګین جوړ کړی دی Дети, пихо, пуня, то баса, куда ты на нашу, куда горяки кинул, та-та тистен, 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 та-та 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 Thank you.
به دای څنګه نه پیژنم د دوی د وجه خو زما نوکري تللې ده کاکا جی دوی سره زمونږ سره دښمني وه خو همدې ده بچی ته ولې تپوس کې زما شک دی کاکا جی که دې دښمنۍ باره کې ما ته معلومات راکړي نو زه به د کیس نویت ته ډېر په اسانه ورسېږم څه مطلب کاکا جی په دوی کې یو کس شمشو قتل شوی دی او د هغه په لاس کې د اکبر لالا د غاړې لاکټ و هغه خو خپل ځان بې ګناه ثابت کړو خو زما اوس هم دا شک دی چې قاتل اکبر دی نو بیا واوره ستا پلار د هغوی ملګری و هغوی په ډک عدالت کې ستا پلار ته د مرګ دمکی ورکړه او زما په وینا ستا پلار سلطانی ګواه جوړ شو او هغوی عمر کېد شو د دې مطلب دا شو چې زمونږ د خاندان د بربادۍ ذمه دار همدا دی کېدی شي همدا قتلونه دوی کړي زه خو تا پسې تڼې ته درتلم څه دپاره رپورټ لیکلو دپاره رپورټ څه چل شوی دی خیر خو دی خیر چېرته دی ما را ته غلا کړې ده غلا څه وړي اغل زمانه اغل زمانه اغل زمانه څه راوړې دی اوس هغه ماله په ګوتو نه راځي چې زه هغه د خپلو زلفو په اتکړو کې بندیان کړم تمونی په جرم کې چالان کم او د خپلې ښایسته ځوانۍ په عدالت کې ورته ته عمر قید سزا ورکم لیلا هغه مجرم به ډېر زر ځان ستا د خشته ځوانۍ په عدالت کې حاضر کړي خو هغه څو ورځې ستا د سترګو په ضمانت آزاد ګرځېدل غواړي
हेलो हाय डैन टीना डार्लिंग कम ऑन प्लीज हाय वाह टीना लेवने श्वम लेवने गजब ध्वनि दिदा टीना ते तब चापला टिपसी ताते ची सुखु कुरी तसम सड़ी न शेतान जोशी سر پرتا دا ٹینا اور پتا دا اس مستر کی پٹے شو مکو دا زر سرا ماں خلا سکریم نے دی تارا تا ہر سال سوی خمائیس سوکیتا
داد انیا میڑو دلاور خان دوے ہم جو آئے واہ دلاور دوے کارخ پمینزل اس کنے دینشی زبم تاستا پوینو دا سے رنگم جدا دور مخفد سو پی جندیم نشی بینا دیتا وائی تو رے بچو سنگج ممتا پلار دلاور بچلے ہو ہم تاستے پنن ستا بچنا شاینا دی قربان دا خالی دا دا دے بلکڑے میں دکھا ندا چی دشمن مانو پل چاو جلے دے
سویر تھو او پمونگا ہم دزی وزی اوپلے ملنگے دا گلڈان سپی لکے کشل کالم پنسک کے دے نو بیا با ہم نیغ نشی سبا تا درمی ٹیوی بلول نمخ کے سادار مانونو ٹول ٹیوی مڑے کم او ساد حیاء پلمن با دمرا داغنو لگو دمرا داغنو سی دادا بے تخبل شرافت پاوبو ویندل دیر گرانشی دا خپل مخ دا سپی کو مچاز ویندلے دے چنہ دے پخبل حیاء تکارشتا او ندے دا بل پا حیاء اوزا بتا دا سی کار کولو تا پرین دما چی دادا بی زمان سترگی دیدی شی ماتی من لگ بری واقعی دا گلڈان پیا گلکین شل کالم پن چک کی دی لو بیا بہوں نیغ نشی خبر زبتا بمزا مزا وجنا بے وقوفی ملنگیا دیر لوی بے وقوفی چی راز مری پا پنجرہ کی پا بندولو باندے اخفل زرط دا دروغ و تسلیور کے فائدہ دی پتے کی دا ملنگیا چی زمادہ سر زمادہ بدن نپرے کے اسینا چی ستا دا ظلم دا پنجرہ دری ولی شی او دا از مرائی تی باہر کراو دی او ستا دا ورمیگ مات کی دان دا از مرائی موائی اکبرا دا مثال خود دا غمیلو دے کی دا پیزوان جلے بی زما پلاس کی دے اس بطل بخبل اخوخانا زما پیشارو گیڑے گی زما پیشارو جن نے مرگری کئی او سچ ساس پیروی ڈبل پوگا ٹوپک چلول والا ہمیشہ بوستی روی خدا دے چرتا خدے مال پفتو باندی راولی رزب بیا گورما کتا چنگ نا نیگی گی نیگی گی بولے نا نیگی گی چپا نچکی روتوی خوزا دا گلڈانس بھی آغا لکے چتا ما نشدی غولے موسیقی
دا تاسو دلته څه کوئ؟ وزیش کاله مې مرزاتوب کړی دی او درې څلوېښت دانې مې غږولي زه سړی د نیت نه پرېږدنم بچو خیر پردي دې وکړه نو کن اوتې کاله مې پرتي صاحب څه چې چېرته ځي موږ هم تا سره ځو موږ تانه بهر نه شو پاتې کېدی ګورئ په کومه لاړ چې زه روان یم هغه د بغاوت لاره ده او زه نه غواړم چې تاسو ما سره لاړ شئ په هغه لاره زه تلل یوازې غواړم موږ همیشه ښوونځی کې د قانون مرسته کړې ده او ستا هر حکم منی خو نن موږ ستا حکم نه منو نه منو رحمتالله کاکا بچې د افسلنا اولاد دورې دشمن ډیر خطرناک دی جس خانه میں مرزا تو کرے دے جس سب میں تانے میں غبوری تان اشیو کی غبوری تیجی سپنی جکوگم سے تجربہ ہوئی او دا بچمانے سودا خود رنگ ډیر خدا خو ګورما چې ټنګ سره بس کوي اکبر آخو تا ته ویلو کنا چې زه به ستا د حیا په لمن داغونه لګو او نن هغه ورځ ده چې زه به ستا عزت دې ډمانو سره په دې میدان ګډوما
سبب بولی اوزو آیا تانین میخا گولی تی خب با جم نمخا گولی و تبوتا ملشی ستا دلاس خو من تکره با دیتا کی نردو دی ملگرو تا دیو آیا چی داز مره پرانی زکی نینو پرانی پرانی زکی زندان کی تیرے بولم سینہ لگی دلی دا بادرائی دی یو تمہیتا نشی رسی دے رہے مطلع کا اس مخکمہ بستا پا دے کارنامہ ہمیشہ فخر کئی رہے مطلع کا سستا دی عظمت تا سلام کو Thank you.
هم زما یو دشمن وجلی و او نن دې بیا سره ظالمانو د پنجې نه ازاد کړم زه د خپل محسن مخ کتی شم ولې نه ستا محسن ستا خپل ورور امجد دی امجد ته امجد په دې جامو کې په دې جامو کې حکومت ماتا د دې مجرمانو د مرګ اجازت را کړو لالا خو د پولیس په وردۍ کې نه په دې جامه کې ډېر دخو خو چې دا مردود تا په خپل لاس مرګو لالا ډېر دخو بل حکومت په تا فخر کوي لالا زما د زړه کرار راشه زما د زړه کرار راشه ډېر کړېدلې ما بس کا په خلاشه زما د زړه کرار راشه ډېر کړېدلې ما بس کا په خلاشه